د تحریک انصاف سینیټر فدا محمد خان زوی انجینیر احتشام الحق د پارټۍ پالیسیانې رد کړي او دی د ملک او قام سره ظلم ګرځولی. هغه په جمعیت علما اسلام کې د شمولیت اعلان کړی. ویلي دی چې د ملک او قام بدبختي وه چې جذباتي حکمرانان راباندې مسلط شو. د ملکن سره تعلق لرونکي د حکمرانې ډلې یعنې د پی ټی آی سینیټر فدا محمد خان زوی انجینیر احتشام الحق د پارټۍ نه استعفا ورکړې او په جمعیت علما اسلام کې د شمولیت اعلان کړی دی. د لړ کې یو دستوره شوې وه چې پکې د جے یو آی صوبایي امیر سینیټر مولانا عطاالرحمن، پخوانی ایم این اے مولانا قاسم، پخوانی سینیټر صاحبزاده خالد جان او د پارټۍ نور مشرانو ګډون کړی. دستورې د صوبایي امیر مولانا عطاالرحمن ویل چې عالمي قوتونو اسټابلیشمنټ په ملک کې مسترد کړی حکومت د ناکامۍ سره مخ دی. بلدیاتي انتخاباتو کې قام ثابته کړه چې حکمران ډلې سره اکثریت نشته. بلدیاتي انتخاباتو دویمه مرحله کې به هم د پی ټی آی صوبایي نه مکمله توګه باندې صفایي کیږي. هغوی زیاته کړه چې جذباتي حکومت مسترد کوونکي اوس په خپله فیصله ستومانه دي ځکه چې چاکور نشو ساتلی، هغه خلکو ته ملک حواله کړی شوی دی.